د ننګرهار کانال اړوند نجارۍ فابریکه په لومړي ځل پر 1499 لمریز کال هډې فارم اړوند سمرخیلو سیمه کې فعاله شوه. هغه مهال یې شاوخوا 1800 تنه کارمندان درلودل چې د کانال اړتیاو پوره کولو ترڅنګ به یې د دولتي ادارو او ملکي خلکو اړتیاوې هم پوره کولې. د دې فابریکې مسؤل وایي د نجارۍ په دې فابریکه کې بېلابېل توکي، څوکۍ، کوچونه، کوډبندونه، کړکۍ او نور د دولتي ادارو او ملکي خلکو ته چې فرمایش ورکړي جوړوي. دولتي ادارو ترڅنګ مونږ شخصي فرمایشات هم دی کې منو. که څوک وغواړي چې مونږ ته فرمایش راکړي د هر بخش کې ډبل بیډ بخش کې د کوچونو بخش کې نو مونږ شخصي فرمایشات هم خلکو پوره کولی شو. او بازار دپاره هم داسې مونږ څو ځل نندارتونونو کې څو ځلې برخه مو واخیسته وړاندې کړي مو دي او آینده کې هم پلانونه لرو انشاءالله وړاندې به یې کړو. نوموړی وایي دغه فابریکه کې د جوړېدونکو توکو ټول خام مواد او لرګي د کانال ریاست له فارمونو برابروي. هغه د ټولو دولتي ادارو له مسؤلینو وغوښتل ورسره قراردادونه وکړي او هر ډول شیان د کانال اړوند نجارۍ فابریکې ترلاسه کړي. د فابریکې یو کارکوونکی چې 22 کاله کېږي فابریکه کې نجاري کوي له مسؤلینو غواړي فابریکه کې کارېدونکي ماشینونه زاړه شوي او د اوسني وخت سره سم دي ورته نوي او عصري وسایل واخلي. بس موږ غوښتنه نور خو غوښتنه څه دغه نشته خو صرف دغه موږ ماشینري لږ زاړه ماشینري دي بس چې لږ د عصر سره موږ سره همکاري وشي دغه ماشینري موږ ته جوړ کړي موږ په امریکا به نور هم لږ فراغ شي او نور کار به هم ښه شي. په دې کارخونه کې یو بل کاریګر چې د ارې برخه کې دنده کوي له خپل کاره خوشحاله دی. د خوشحالتیا په برخه کې افتخار کوم فخر کوم چې په خپل مملکت کې ماته د کار زمینه برابره شوې ده. هغه څومره چې د کار حجم دی په هماغه اندازه باندې موږ معاش اخلو او بس خوشحاله یو. د مسؤلینو په خبره اوس مهال ورسره د نجارۍ په دې کارخونه کې 8 کسه پر بېلابېلو برخو کې پر کار بوخت دي.